زما خواهش ته چې نن صوبایي صدر صاحب تاسو ته ډېره په تفصیل باندې خبره وکړي، او زه به کوشش کوم چې غټه غټه خبره راوالمه. زه به ردی نه شروع کوم چې دوه ورځې وشوې د مولانا سمیع الحق، الله دې وبخي، د هغه زوی عجیبه خبره کړې ده. او هغه خبره په داسې وخت کې چې زمونږ او ستاسو په ګاونډي ملک افغانستان کې د سولې خبرې روانې دي، د مذاکراتو خبرې روانې دي، د روغې جوړې خبرې روانې دي، په داسې وخت کې چې دا د مولانا سمیع الحق زوی دا خبره کوي، نو زه دې له راځم چې د هغې جواب څه دی. خو زه اول د هغه نه دا تپوس کوم چې دا ستا والد محترم چې دا په دې وطن کې د پښتنو په دې وطن کې چې دا یکونه پښتانه شهیدان شوي دي او د چا د لاسه شهیدان دي، نو ستا والد محترم خو هغه خلکو ته، هغه قاتلانو ته، هغه اجرتي قاتلانو ته، خو بستا والد محترم خپل بچی نو د سمیع الحق بچیا. زه د یو پښتون په حیث، زه د پښتنو د نمائنده تحریک د یو ذمه دار په حیث ستانه دا تپوس کوم چې ستا والد محترم پر اسلام آباد کې چې په چرو مړ پروت و، تا کې دا دوره جرأت نشته چې ته د خپل والد محترم دا غلاش تپوس کی یا دا قتل تپوس کی، دا اختیار تا له چا درکړی دی؟ دا اختیار تا له چا درکړی دی چې د پنځو څلوېښتو کالو نه د پښتنو میندې کونډې شوې، د پښتنو بچی یتیمانان شو، د پښتنو اقتصاد تباه شو، د پښتنو ژوندون د مفلوس شو، پښتانه په احصار کې بند کړو، نو پلار دې هم د ډالرو غلو او تم د ډالرو غلې دا هغه پښتانه نه دي. ستا نه به هم تپوس کوي او ستا د پلار نه به هم تپوس کوي. دا خبره هغه کوي د افغان حکومت ته وایي چې تا هغه طالبانو ته چې هغه اجرتي قاتلان دي یوه هفته نه ده شوې د کابل په پوهنتون کې دماکه وکړه، پښتنو پلارانو د خپلو بچو وجود لکه د پوټو په سادرو کې راغن کو او هغه کور ته راړو، او بیا نن دا اجرتي قاتلان او دا هغه اجرتي قاتلانو دلالان یو وارې بیا په دې وطن کې هغه ماحول جوړول غواړي چې خدای مکه بیا د پښتنو په جومات، د پښتنو په مدرسه، د پښتنو په سکول، د پښتنو په بازار، د پښتنو په مشرانو، د پښتنو په پوهانو او په پښتون ولس باندې بیا دماکې شروع شي. اے ګرانو مشرانو او ګرانو ملګرو، چې باچا خان او خدای خدمتګارو، دا د عدم تشدد فلسفه او بیانیه خپله کړې ده، عملي کړې ده، نو دا یې موږ او تاسو ټولو پښتنو ته په دې وطن کې د ژوندون تېرولو ضابطه راکړې ده، لارې ښولې ده. دا تاسو ګورئ نه چې ګلبدین دلته راغی، نو دلته خو یارو تاسو ته به یادی دغه د خوش قسمت آی نه یا د بد قسمت آی نه، اخو ستاسو د ذلې دی. ګلبدین، سراج الحق، حزب اسلامی، جماعت اسلامی، ګلبدین راجا په پاکستان کې خبره کوا
چه دا افغانستان حکومت ناحقه ده دا افغانستان حکومت ٹک نه ده نن من بیا دا تپوس کو چه دا پاکستان او دا افغانستان دا ریاستونو ترمنځ خود سولی چه کم کاوشونه روان دی داغی پرنا کی خونن دا تپوس هر پختون کئی چه که گلبدین حکمتیار خبره کئی او که دا سمیع الحق زوی خبره کئی پکار دادا چی ردی وضاحت پختنو توشی چه دا خبره دا چا دا دا بیانیه دا چا دا نو گرانو مشرانو گرانو ملگرو پختان امن غواری امن تاسو امن غواری که تاسو جنگ غواری چه تاسو امن غواری او امن زمان ضرورت که دا امن در اوستو دا پار من دیر تاوان کلی دا امن در اوستو دا پار من دیر لوی لوی قیمتی قیمتی خلق بایللی نو بیابا دا پدی وطن کی چه دا اسلام پا ناما دا شریعت پا ناما دا دی وطن پا اولس کے اوپا پختنوں کے نپاک پیدا کئی بے اتفاقی پیدا کئی نو بیا بدا واضح ہے تول پختنوں تا چه دا یوار بیا آغا دا منصوری او دا گلبدین کنیکشنی یو ریکر دے پختنوں دیتا تیار شئی پختنوں دیتا ویخ شئی پختنوں پا دے نظر ساتی او دا خلق بیا دلتا علی گلے راستل غواری اے گرانو مشرانو او گرانو ملگرو نن کر دی حکومت خبر اکو زوام لانت شا او پا دی حکومت شا دا دی ٹول وطن شہیدانو پوری ٹوک کری دا ٹوکا تا سوچو گئی چھے دے مرکز نا احلا وزیر نا لائکا چھے مسلم لیگ لدم کی ور کئی نا مثال دا دے وطن دا شہیدانو ور کئی مثال دا دے وطن دا خدای خدمتگارو دا شہیدانو ور کئی دا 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 خیالو چگنے خدا مکا پختانا با تپوس لگئی دا تا دے پتاو لگی چے خلنی کا گرا سمے کا چے چارا اوستی دی اغیلم پکار دی زانے پہ دورا بدنام کا نمان وطر دی جانوائیو چی پا کلی کلی کی پا دائی بدنام شوائی او دا سی پی بدنام شوائی چی دا دا کلی دا لیوانای غیارانا دا دا پتا پاتی نشوا نا دورا میرا بانیو کئی چی لک تربیت والا ور کئی تربیت چی میڈیا تا مخامخ کی گی چی سلی توب خبری کئی دامن خبری کئی خی خبری کئی دورا تربیت دی والا ور کی پا یا اول اسم تاریخ با صدر سیب پکے لگ رعایت پرے خودو وسن شاہ خان خبر اکڑا سرے ٹوپائے اور سرے جنڈے آوازی نا یو یو بشر با اگر سنتیس دا خدای خدمتگارو اگر تحریک بجوان دیکھو کبوداگانی ہے کزوانانی ہے سرو جامو کے با انشاءاللہ ٹول زکا خیری ٹول با اسلام آباد تا سرو جامو کے زکا انشاءاللہ کے خیری زاو دا جیبا حکومت تے وزیر اعظم شاہد تر آگلے ہو من خوب پا دے انتظار ہو چھے پختنو ستاسو صرف تے بیجلے خالص منعپا دا سلو رکالو پینیم سوارا با روپائے دا پینیم سوارا با روپائے زفے انتظار ہو ماں من طول پہ انتظار ہوں چھو وزیر اعظم سواد تراغے ستاسو اور ستاسو دے بچو کرزا چھ پدی مرکزی حکومت دا پینیم سوارا با روپے اگر با اعلان کئی خو ما خواہ اعلان واؤ نری دو
او کتا سو اوری دے چی دی سو بی لے دی بجلے خالص منافور کرا نو تا سو برا تا ہوائی تا سو خجل طول اوری دے دا اعلان کرے ہو کرا نو بیان نو ہوائی کرا من خوبا دی تمو چی دا دی سو بی گیس چی دا آئین دا آرٹیکل 157 158 دے لان دے بجلے گیس دوارا دا والد دی سو بی حق دے او دے دا خبر کئی چل پختن حکومت دے زوائم پختنی ما وزیران میں مگن پختان دی نمان پا دے انتظار کاؤ چل وزیر اعظم بسوات کے اعلان کئی چل دا پختن خواہ دا ہر زلی گیس دار دی سو بی پیداوار دے او دا دی اول دی تلال شی آغا اعلان مونکو من پا دی انتظارو چه پختنو ستاسو دا دی خوری صرف دا تیلو چه 50,000 بیرل تیل دی خوری دی پیدا کی گی داغی فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی چه 185 عرب دے 185 عرب من پا دی انتظارو چه دا پا انتظامی توگا بدحالا دا پا مالی توگا دیوالیا صوبہ چھ دا پا مرکز کرس پوری دے 185 عرب دا با من لرا کی آغا اعلان ملکو من خوبا دے انتظارو چھ دا لسم این ایف سی ایوار چھ تا سو منگ تا معلوم را چھ دا زمنگ اوزی لے دا دا باجون لرا والے دا تر وزیرستان پولے چھر پختن خواب را خشوا آغای تا حکومت پنیلی این ایف سی وارڈ کی 2% اعلان کری دی منگ دی خبر تا انتظار ہو چھ دا لسم آئینی دا این ایف سی وارڈ چھ دا بیخی آئینی تک آزا دا وزیر اعظم بدل تا اعلان کی چھ دا لسم آئینی این ایف سی وارڈ ما جاری کرو او دا غنو زلو 3% برخ چھ دا دامی والاور کلا آغا اعلان مولکو اے گرانو مشرانو گرانو ملگرو ملے کار سنگاو خود سواد سپین خان زندہ آباد چی کم از کم پسواد کے پاغرز باندے دمنگائے خلاف جل سکنے ایمل خان تو خبری گئی چی کامی اوالے او کامی بیداری دامنگ بیداری داد دروغو پوجائے چنند دوائیانو تا پوست نشکولے نند چاہو دا گولے تا پوست نشکولے نند یہ ٹکش خبر نشکولے قیمت تا پوست نشکولے دا خلقوں نے چمڑے و باسر چمڑے داسی داو کہ داسی نند تاثر آتا ہوا ہے نن دا خلقوں قوت خرید ختم شو خلق بدحال شو او دا بیا بیا لخبر دا چه دا سواد پا جلسه کی ما غبل ایر دا پی ٹی آئی ماستر یو زبادار سالی ٹیکس ٹنکاو ما تاوی جلسی تاو گورا میں وارو که جزیر تاو ما میں مرا دی پتواریانو پوری او دا سرکاری ملازمینو پوری انخطی وی اغی دربانی حیاء راوستا چه پا غرس پسپینو کپلو کلالا و گراؤنڈی دا لڑکن حیاء دربانی اغی طول راوستا دا سرکاری گاڑی اے گرانو مشرانو گرانو ملگرو دا پی ڈی ایم تحریک بنیادی تو گبانی دا دید پارے را چھ دا دا حق حکمرانائے حق دا منگا تا سر دے دا اولیس سر دے دا عوام سر دے دا پا پاکستان کی منگا اتا تا حاصل لے دا دا عوام دا دا اولیس حکمرانی یقینی کی دو دا پاربا دا کا وکیلان دی دا که طالب علمان دی دا که مشران دی او که دا دا هر طبقه خلق تی دا برا پاسو او دا خپل حق چده دا با واپس لیو انشاءاللہ که خیری نزو بسدر سیب لمکار کم چه دیر خبر تاستو کی تاستو می خواستی چه پاسایی با نکی نی چه طول خبر دیر پی استقامت واو ری انشاءاللہ چه دیر پا تفصیل تا خبر ہوگی که خیری نو پا 22 تاریخ با پا 22 نومبر
د 11 تاریخ خبره خوشوا په 22 تاریخ باندې با څنګه با در خانه کې سیبوي په یو دور لوی تعداد کې ورازي ان شاء الله کې خیری چې دا د پښتونخوا د هر ګډ ګډ نه دا د باچا خان او د ولی خان دا د پیروکارو دا سر سیلاب ان شاء الله دا هر طرف نه روان ان شاء الله کې خیری زو د خټک سیب په دې شعر باندې خبره ختموم چې خټک سیب وچی دا باد د زمانی چې منګه چیړی اسې نه دا دا باد د زمانی چې منګه چیړی اسې نه دا پښتنو ته وایخه دا ګوري چې په مړو یې روکې سره بسریشتا ډېره مهرباني وړلم.